زموږ مریضان اوس هم د پاکستان په شفاخانو کې پراته دي، زموږ مریضان اوس هم د هندوستان په شفاخانو کې پراته دي او په نور ممالکو کې. زه وایم چې راسی دې کار ته متوجه سو او دا قصد وکړو او دا عهد وکړو چې نور باید هیڅ افغان و بل ملک ته د تداوی لپاره ولاړ نه شي. هر قسم تداوی باید موږ دلته په افغانستان کې په مریض باندې وکړو. که شفاخانو ته ضرورت وي شفاخانې جوړې کړو، که مسلکي ډاکترانو ته ضرورت وي چې د دې وطن څخه وتلي دي راوی غواړو را دې سي ټول دې راسي، زموږ وروڼه دي خدمت یې وکړي و دې وطن ته و دې ملت ته. موږ د هیچا سره دښمني نه لرو او هر یو په خپل غیږ کې نیسو او مرحبا ورته وایو چې نور باید د افغانستان څخه هیڅ مریض یوه نوع مریض هغه که د سرطان مریض دی که د نور لا علاج مریض وي چې دلته یې موږ تاسو په الحاله تداوي نه سو کولی. ته ګوره پر دغه سرحداتو باندې د افغانستان څه حالات دي، یعنی هیڅ ویښ ضمیر دا نه سي منلی نه سي برداشت کولی. قسم په الله ده چې زما تر برداشت دا وځي چې زه کله د افغانان وینم چې پر دې سرحداتو باندې په دې دروازو کې د نورو ملکونو د عسکرو د خوا څخه وهل کېږي او ډبول کېږي. دا خواران مجبور دي، دا څه وکړي؟ نو موږ ستاسو څخه خدمت غواړي. موږ تاسې باید شپه او ورځ پر ځان یې وکړو او کوشش وکړو چې په هره ممکنه طریقه کېږي. باید دلته موږ تاسې دغه یو غټ ناورین چې رامنځته دي دا داسې نه دي چې دا اوس پېښه ده. دا څلوېښت کاله چې دا په افغانستان کې دا تحولات راغلي دي او دا ګډوډۍ دي، دا مشکلات دي، دا جنګونه دي، موږ ستاسې هر څه د مابین څخه وتلي دي. که په ما باندې هر خدمت د هر ورور کېږي، د هر ډاکټر کېږي، زه ولاړ یم د هر یو خدمت ته. راسئ دلته شتمني مصرف کوي، تجاران ورونه دي راسئ دلته دي شفاخانې جوړ کړي، روغتونونه دي جوړ کړي، ډاکټران دي راسئ دلته دي د مریضانو تداوي وکړي، دلته دي دغه مصرف وکړي. نو که موږ او تاسې کوشش وکړو، اخلاص وکړو او ودې کار ته ژمن پاتې سو، امید شته چې موږ و تاسو ودې هدف ته ورسیږو چې یو کال وروسته دوه کال وروسته موږ ستاسې یو افغان هم دا ضرورت نه کې احساس چې بل ملک ته د علاج لپاره ولاړ شي.